بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګر زم جنید افری دستا سو خو غرور او امید لرم چې ټول ملګری به روغ او جوړ د ژوند مزو کی به وي عمل کرو هیپی نیو ایئر 2022 ټیک ټاک او فیس بک او یوټیوب ټول بس هیپی نیو هیپی نیو ایئر 2022 مبارک شو کانګریچولیشن او بس دا هیپی نیو هیپی نیو ایئر 2022 او هیپی نیو ایئر 2022 هم په فیسبوک هم په ټیک ټاک هم په یوټیوب هم په ګوګل کې میسیجونه هم روان وي اماما په اډې مې هم روان وي او پیج له هم خلک میسیجونه را کوي چې کانګریچولیشن وا کماک لو دغه کار خو ګوره اینې دغه کار خو د عیسایانو دی چې مونږ چې کوم دی په کیک راوړو د شپې او څنګه 12 بجې سي بس غوڅي کوو ډاسې کوو وای فایرنګ کوو او هغه کیک بیا وخورو دا د کومو خلکو کار دی؟ دا د عیسایانو خلکو کار دی. نو مونږ خو عیسایان نه یو که نه؟ الحمدلله مونږ مسلمانان یو. او چې مسلمان چې دغه شانتې کار وکړې نو ته خو بیا چې کوم دی عیسایي شوې. مهرباني وکړو چې داسې کار مه کوو. بیا کلو ګوره د ته چې ته ناشکره شوې په دا باندې چې ګوره تا یو کل عمر کم شولو پامه ته خوشحالي کوې نو الله تعالی یې چې ښه تا چې کوم نه یو کل عمر کم شولو ته پرې خوشحالي کوې نو هغه نور هم تا به بربادوي. بیا مهرباني وکړو چې داسې ما کوو. ګوره هیپی نیو ایئر دی ټیک ته بس 2022 راغللو اوس چې دی که نه ملګرو ځنې بېوقوفانو چې کوم دی که نه پکې ماته داسې ویي چې یاره دا خو مونږ د دې وجې نه کوو چې په خیرو په خوشحالو سره او په آرام سره چې دی که نه 2021 دغه کال را باندې تیر شولو آه په خیر او په خوشحالو سره او په آرام سره دا په خیر او خوشحالي او دا چې دی که نه په سکون سره دغه تیر شولو چې په ملک کې د ورکوټو ماشومانو سره جنسي تشدد روان دی قتلونه روان دي د کومه نمونه حال بوره حالات شوري دی دا چې کوم دی په دا باندې ته خوشحالي کوې دغه چې کوم دی تا کال په خوشحالي باندې تیر شولو دا خو خوشحالي نه ده. اوس ملګرو تاسو ووایه دا څه خوشحالي ده چې تا چې کوم دی یو ماشوم جنسي تشدد ورسره کېږي د هغې نه بعد بیا کتل کېږي بور حالات یې په ملک کې شوري دی نو دغه خوشحالي ده؟ نه دا نه ده خوشحالي. دا چې دی که نه دا ټول خفګان دی په دا ملک کې دی څه روان دي او دا ته څه کوې په کار ده چې ته خفه شوی وای چې ګوره این هیپی نیو ایئر دا وګوره 2022 راغلل وای ما ماشوم چې کوم دی نشته هغه چې کوم دی قتل شوی دی ارمان ده چې هغه هم وای چې دغه 2022 کې ماته ژوندی وه چې ما په زړه ډاډ بیګام یم د یوسف جان اتمنځي ویډیو کتلی یو ورکوټ یې ماشوم هغه یې چې کوم دی که نه قتل کړی و بیا یې ویشتی و په سینه باندې ما خیال دی په زړه که په سینه باندې و ویشتی و په تماچا باندې او بیا یې چې کوم دی که نه دی ویلي خوا ته لړه کړی و نو دا خوشحالي ده. مهرباني وکړو په خپل سوچ ګریوان کې لږ سوچ وکړو په ګریوان کې چې ګوره اینې زه دغه کار کوم دا ښه دی که دا خراب دی دا خو زه ګوره هره ورځ دغه نصیحت زه کوم دا هره ورځ چې ګوره داسې ما کوو داسې کوو خو نشته مانا چې یوټیوب آن کوم چېرته خوشحالي زیره مې ونلدو چې فیسبوک آن کوم چېرته مې خوشحالي زیره ونلدو چې ټیک ټاک آن کوم چېرته مې خوشحالي زیره ونلدو بس ټول دا قتلونه دا کومه نمونه مړه دا کومه نمونه ملک شو یار یو کل عمر دی کم شولو ته پرې خوشحالي کوې بوتله دا سوچ نه کوې چې ما یو کل عمر کم شولو نو زه ماله پکار دی چې زه خفه شم زه خفګان کښم چې وګوره ما چې دی که نه یو کل عمر کم شولو نو ته پرې خوشحالي کوې یو بل دی سره مبارکي ورکوو چې یاره 2022 دې مبارک شه دا څه بېوقوف خلک یو ملګرو زه چې دغه خپل دغو خلکو له وګورم نو ډېر زیات خفه شم ډېر زیات لږ نه بیخي زیات خفه شم دا کار چې دی که نه مونږ پیغمبریانو کله کړی دی صحابه کرامو کړی دی دغه کار چې تاسو یې کوو خو بس یې ځان نه صرف لګیا وو چې دا دین اسلام مونږ ته داسې ویایي ټول عیسایانو کافرانو او خدای خبره چې په هغه دنیا کې مونږ چې دی که نه څه حال وي خپل اسلام وپېژنو چې ګوره
ما خپل اسلام دا شانتی زوی داسې کوم مال داسې نه په کار زوی چې ما ته څه اسلام یا وې مانم نو موږ هغه مونږ چې کوم راته هندوان وی کوم راته عیسایان وی آسې نه چې ګوره د قیامت په ورځ د عیسایانو په صف کې راوچات شو بیا به څه کوو څکه چې د عیسایانو کار کوو دا خو د عیسایانو کار دی کیک راوړه داسې خبره نه ده همداسې راوړه کور نه بس مې پینی ویر نه همداسې راوړه بس وروره وخوره هېڅ خبره نه چې زړه ته وشي او که نه ته یې په دا مطلب باندې راوړې چې یاره کال بدل شولو نو زه یې کیک راوړه نو دا بیا ښه کار نه دی په دا باندې چې کدی که نه مونږ الله تعالی هم خفه کېږي په دا باندې مونږ د الله تعالی رسول هم خفه کېږي او په دا باندې چې دی که نه مونږ علما او کاریان صاحبان هم خفه کېږي ځکه چې هغو له پاته وو چې ګوره دغه ګناه وو نور هم خوښه خپله نور چې چېرته ومې الله هم خوشحاله او بال لره نور مونږ له راکړې اجازه درلوي الله په امان.